یو خو چې دا نظم کله چا نه پړی شي که هنریت پکې خیر دی خو دا بیا ډېر زیات بې خونده شي زه یو څو بیته وایم خو ډېره زیاته بخښنه غواړم وای دا لکه نجس سړي ته خپل ځان بد ښکاري دا لکه نجس سړي ته خپل ځان بد ښکاري دومره چاپړوسۍ کې پاک سوچه مسلمان بد ښکاري دا لکه نجس سړی ته خپل ځان بد ښکاري دومره چاپړوسۍ کې پاک سوچه مسلمان بد ښکاري او دوی خو په کعبه کې قسم وکړ او تغله راله دوی خو په کعبه کې قسم وکړ او تغله راله او خود راته دا بازي ګیرور انسانان بد ښکاري دغلته یو غزل ده وای الله دې نکړي چې جانان له یاد وباسو موږ الله دې نکړي چې جانان له یاد وباسو موږ دا پر موږ ګران افغانستان له یاد وباسو موږ زمونږ په ژوند دې چرې داسې الله ونکړي چې زمونږ په ژوند دې چرې داسې الله ونکړي چې د مینې دا خواږه یاران له یاد وباسو موږ او دیموکراسي کلهګه نور پسې وغځیدا دیموکراسي کلهګه نور پسې وغځیدا ژر به د الګ پاتې ایمان له یاد وباسو موږ او سبا به واوري چې کابل مې وی له لاسه وته سبا به واوري چې کابل مې وی له لاسه وته نن که د خپل پښتونستان له یاد وباسو موږ موږ به تاریخ کې دغه لوی ملي خیانت کړی وي موږ به تاریخ کې دغه لوی ملي خیانت کړی وي که د ملالۍ یا قربان له یاد وباسو موږ او مجاهدین او طالبان بکړو په خلا خپلو کې مجاهدین او طالبان بکړو په خلا خپلو کې نور به خلکیان او پرچمیان له یاد وباسو موږ راتلونکي کل به مو قیامت کې هم تر غاړې نیسي راتلونکي کل به مو قیامت کې هم تر غاړې نیسي که ناکردې د پاکستان له یاد وباسو موږ او الله به بیا په دغه خاور اسلام رانه ولي الله به بیا په دغه خاور اسلام رانه ولي کدا د غرونو طالبان له یاد وباسو موږ ډیر مننه